السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی اریسټوټل انټروډکشن. د اریسټوټل انټروډکشن باندې وایو. اریسټوټل چې کوم دی د پیدا شوی دی په 384 بی سی کې په سټاګیرا کې پیدا شوی دی. سټاګیرا چې کوم دی هغه په میسیډونیا کې ده. د فادر چې کوم دی هغه یو فزیشن و په رائل کورټ کې. ټیک شو. اریسټوټل چې کله د 17 ایئر نو دی لاړو ایتھنز ته او پلیټو اکیډمي چې کوم ده هغه جوین کړه. هلته کې د 20 کال ویستي دي. اول چې کوم دی ایز ا سټوډنټ او بیا چې کوم دی ایز ا ټیچر چې هم په پلیټو اکیډمي کې پاتې شوی دی. بیا د هغې نه بعد کله چې پلیټو په 347 بي سي کې ډایټ مړ شو نو دی لاړو اسوس ته. په اسوس چې کوم رولر و هغه د فرینډ و د اریسټوټل، د هغه نوم و هرمیس. هلته کې د هرمیس هلته کې د واده وکړو د هرمیس د خورزې سره. ټیک شو. او هلته کې د ده یو لور هم وشوه چې د هغې نوم دی پیتیس. بیا کله چې پرشین په هرمیس باندې اټیک وکړو او دی کله مړ شو په 345 بي سی کې نو اریسټوټل بیا لاړو چېرته میسیډونین کیپټل ته پهلا. هلته کې دی ټیوټر شو د باچا کوم زوی چې الیګزنډر دی د هغه ټیوټر شو، د هغه استاد شو. وروسته چې کوم دی هغه ته د الیګزنډر د ګریټ هم ویلی کېږي. الیګزنډر د ګریټ چې کوم دی هغه کله کینګ شو په 335 بي سی کې نو اریسټوټل لاړو ایتھنز ته او هلته کې خپل سکول کولاو کو، لیسیم سکول هغه کولاو کو. لیسیم سکول ته به یې واکینګ سکول وایي ځکه چې هلته کې به د ټیچر او د سټوډنټ چې څومره هم ډسکشنز کېدل نو هغه به په واکینګ مطلب په واکینګ په کم ګراوند شو د لیسیم سکول نو د هغې په ګراوند کې به ټیچر او سټوډنټ دا به ګرځېدل او د ډسکشن یې به یې کولې. مطلب سبق به یې په څه باندې به یې په ګرځېدو باندې به یې وي. نو دې ته به یې واکینګ سکول هم وي. کله چې الیګزنډر په 323 کې مړ شو نو په ایتھنز کې انټي میسیډونین فیلینګ ډیولپ شو. نو اریسټوټل بیا څه چلو کو دی لاړو یوبا ته او هلته کې بیا دی په 322 بي سی کې مړ شوی دی. نو دا و د اریسټوټل انټروډکشن.